سفر دپاره زمونږ سره درې ورډز استعمالیږي: کول، چیلی اینڈ فریزنگ. دغه ورډ د کول ټمپریچر ډسکرایب کوي. کول موسم هغه موسم ډسکرایب کوي چې په هغې کې مونږه جیکټې او سویټر وهندو، هغې ته مونږ کول ویدر وایو، یعنی ټوډے از کول. چیلی موسم هغه موسم وي چې په هغې کې مونږه سردي لږ زیاته کېږي، یعنی کول موسم نه وي، هغې چیلی وي، یعنی مونږ په هغې کې سویټر، جیکټ، په هغه کې مونږه کیپ په سره وو، هغې ته مونږه چیلی موسم وایو. ټوډے از ا لیټل بیټ چیلی. فریزنګ هغه موسم ته وایي چې په هغه کې زمونږه سردي ډېره زیاته کېږي، په هغې کې مونږه بلینکټ، سویټر او کیپ په سره وو، چې په هغې کې یخني ډېره زیاته وي، هغې ته فریزنګ وایي، یعنی نن ډېره زیاته یخني ده، ټوډے از فریزنګ. کول، چیلی او فریزنګ به مې زده کړې وي. نو د هغې سره مونږ ته راکړئ اجازه ته او زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن هم پکې وایي. زمونږ د ویډیو نوټیفیکیشن به تاسو ته میلاویږي وخت په وخت باندې. تاسو د سپورټ یو جهان مننه.